سمینا نا کله کی استامینا ډیره زیاته ابو بکر روره خوشاله اوسه اور مال لک خبره و نور خو پوی کنه سلام بھائی سنگ ای ایم زویا خان فرام پشاور زماده طرفا ټول منواله ته سلام او ما په فرست ټایم میسج اوک بھائی استاسو ای ڈریس کلر سنگ ای ہائے ہائے خورکی زویا خورکی په خیر علی زویا خان ستری مشی سنگ ای حالات واقعیت خری او درته وچ پشاور کی کمزه کی زما आवाज اور کائنڈلی یو میسج را ته بلوکا چې ما دلګه پتو لګی شرط په خبر کې زما आवाज کم زی کی او زویا زستاده میسج په انتظار یم او ردا سکار دی کنه تاسو یقین کوی کنه دی خبره کې بالکل هم دروغ نشته ما ځان لدی زله جوړه غستو ما ټیلر لور کا هغه ته ما ویل هغه چې زما ملګری زور ته میرا مال پخپل خوخه دا جوړه جوړه کنه غیر ډیر زیات خکل جوړی نو الله غما پس کالو کو ما ته یره وی دا جوړه تا چرتا غسته دا ما یره د خما مارکیټ کې غسته دا او وی په 100 روپے دی غسته ما ولا په 100 روپے می غسته دا هغه ته یره دا سکار دی وی دا جوړه چې دا کنه تا په 100 روپے باندې غسته وی دلته ما یو کس دو درې ته پوسو کو چې دا جوړه پسو دا وی ما ورته 1500 روپے ویلی دی وی هغه وی 4 سی مال دا جوړه را پیدا کا او وی ولا وی دا جوړه ست چرتا به ملا شیر ما ته لیر هغه کس مال دا سی کپڑا راکټ کما ته چې دا ریټ لک کم کا وی ولا کدی کې ریټ کمی کی دا لاټ کې راغلی دا او دا جوړه تا ته چرتا نه ملا وی نو هغه ته ما وی هغه په خپل ټیلر په یدو کپڑے م خرڅ هغه وی چې دا لاټ کې راغلی وی دا جوړه بیا نه ملا وی نو دا سی کار دی زویا خورکی چې کله ځان کپڑے واچوم دا ستور غون تکل دی سپین سپین کر خری دی نو بیا بچ دی کنه فیسبوک کې آر جینیا زلی مومن آفیش آر جینیا زلی مومن چې کوم فیسبوک چې دا غلی کنه زما خپل آی ڈی دا پاغی مانی بیا تو اگوئی او ابو بکر وی چې زما ووټ چې دی عدل بای ته نستا ووټ عدل بای ته بالکل اور رسیدو اور میسجونه می کمزی پور شامل ک سلام خزویا خان پور سلام گل بای گڑیا فرام ہری پور ہاؤ آر یو ټول ته سلام اے گڑیا خو رکی په خیر علی سنگه حالات واقعیت خری کنا اور ہری پور نه سلامونه را لګلی دارا ته ہری پور کی موسم سنگه ری یار دا شکار ځان شو ما جوړا ولې استه موبایل دی پن کو شابه ک میسج را ولېګا موسم صورتحال سره شریکوا السلام علیکم دس از می عائشہ عائشہ پخیر علی عام نہ دغه بکڑی د سنگي و درېګا ته پروگرام نو ری خکنا چې پروگرام کله نو ری کنا نو بیا بدا سکار زما بتا نه گیلوی او کله چې زما گیلوی تا نه کنا نو بیا بز تا نه خفکی گما او ما خفغان لمور کوا عائشہ ډیر ډیر مننه پروگرام دا وری دو یو جهان یو نړی مننه لوی خزشی او ولاد د هر قسم بیمارې نو ساته او عام نہ توې کنا وینیا زلی بای د سلامونه کول او زما طرف او سپیشل مینا سلامونه ورک کمرشل بریک ما سره کردار بیوٹی کریم پاکستان کی پاول زل د تھائیلینڈ فارم You welcome back after a short break program Sunday Funday Zosta Sumal Gari Niaz Ali Moman اور دنیا زلی مومن دغه ملګرتیا چې دی دا تاسو سر روانه او دوانوي اوس په واس ټیک شوی وی بالکل خجی ا میسجونو طرف ته راځم ا میسجونو می روان کړو تاسو په ګنډ شمیر میسجونو راغلی او را رسیدلی وو یردا سو میسج را لګل غواړي د خپل موبایل کریټ میسج ته لاړ شي الته کیو لیکي وی او ټیو لیکي بیا سپیس ور کې خپل نوم د خپل زینو مراسن کې ماته په 8881 باندې وی چې ویم عادل درته پتما ناس دے اغه سلام واخله پکې ماتا وی ریکارډ یې کا نو عادل ته زما د طرفا سلامونه ډیر مینا ورک ورلا ډیر ډیر مننه ابو بکر خوشاله سي لوي سړی شي اور ما په خیال لې چې تاسو کور کې به आवाज نه وري کنه زګه چې ټول ریډیو نه تا تا نه هیر وغي نه مهي دي سلام آی ایم هما دروجي سلام ایم بای تا سویر بای اے هما دروجي سنگه ته خو د ایم بای کلیواله کنه او زما د طرفه هم تاسو ټول دیرواله ته ډیر ډیر سلامونه ورکا او ډیر ډیر مننه هما خورکه خوشاله او سیلوي خزه شو زما په خیال چې په فرست ټایم باندې زما پروګرام اوري تاغه د پاره یو جهان یو نړۍ مننه او هما بیا بیا میسج را لګا زما ملګرتیا د اتوار پورز د سارو انریشا د ګرمي دول سنا تر یوې بجې پوری کی وی بای چمکدار شیمپو اویل د جوو د پار کار کی پتہ نه دا سری لیکلی نه اول نه کی ها علی بای ز سو کی ما ز ام نا مومن ما زما طرف نتا تا او ټول ملوالو تا د اختر مبارکی وای ما علی بای داسی وچی ام نا مومن ووټ ور کی
علی بھائی تاسو کې د شکار د تام نامومنې زتا پیجنل ز استاد میسج سٹایل پیجنل کلی چې تاسو سٹارټ کولی کې چې علی بھائی ته ماته ډایرک پته لګی چې خوراکي میرا ورسه اوه ابوبکر وی چې کوری ما ټول خلک आवाज جوړي اور د دکان چټی دا اجي کچری مور بیبی زما आवाज اوري لم ډیر مینا ورک اور زما خوران بالکل غیب شوی دی یار خور میم بیمار و یاره تاسو لته خو بیا زما سجاب لګیدل هغه په وجه زنه شمراتلی نو زما مور زما پلار چې بالکل تل خجی امنا مومن ډیر ډیر باندې لوی خو شه ودار ته روټه پخکړی دا کنه الطاف کی اے لطیف سواتی فرام مٹا لطیف رو نہ ڈیرا ڈیرا مننا کو خوشحال سی وی سڑے چ اینڈ پروگرام دور ہی دیو جہان یو نڑے من ز بشرا مومنیم د مردان نا ز استاتا ز استا پروگرام تو سم ڈیر انتظار کو ما استا بیج مو خبر سم خستہ دی عام نا تو سلام علیک اوٹ و اوٹ دی عام نا لور کرے اے بشرا خور کی سنگے خے کنا جوڑی داول تے میسج نہ علی گوس کو ما دا فرسٹ ٹائم پتہ لگے دے چہرا او کی چی دے تو زما پروگرام اور زما آواز او زما خبر او زما بیج در باندې خلی نو بشرا ډیر ډیر باندې نه خوشاله سی او د پروگرام دورې دو یو جهان یو نړۍ من ټول مردانیانو ته سلام وایا او زما خپل خور چې دا مردان کیږي هغه आवाज نه وري ماته پته ده مانا د خپل خور کینه د پرتې خلک مین ډیر راځي او که چرته می خور आवाज وانوري بیا ورانه خفه شي جی بشرا مومن میسج والی گلی ہو جانی ہو نڑے بننا اور ماسٹر پروگرام کی شامل ہے گزان شریک وقا زو شگفتہ میں شگفتہ ہوں منصر سے ہلو بھائی کیسے ہو آپ پروگرام بہت اچھا ہے شگفتہ پروگرام سننے کا بہت بہت شکریہ اور آپ نے میرے پروگرام میں فرسٹ ٹائم میسج کیا میں اس کا بھی آپ کا بہت بہت شکریہ آپ کی بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اس طرح ہے نا پروگرام میں میسج کیا کرو تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ شگفتہ بھی ہمارا پروگرام سن رہا ہے اور یہ منصر ہے کون سی جگہ ہے مجھے تو معلوم نہیں ہے اور میرے طرف سے سب گھر والوں کو میرے سلام اور میرا محبت اور پیار پہنچا دو اور ابوبکر وی چمال چا اوٹ رانو کو نتا سوک پی جنی نکانا آغا دے چا خبرا غولے اس تے خودے دیوا مخلا نو تا سوک پی جنی نکر تا زان لنم ندے جوڑ کرے گا نزکا خجی ز عزت دا خجی دا بتا ہری پور لکھ لے لکھتا نا بکی پی ہے رشوی دا ہری پور نا سلام مائی سنگئی تا سو شوڑی رہ نائسا زمالے طرف تا سو ٹول ٹیم تا سلام عزت رو رڈے رڈے رمندنا خوشحال ہو سی اینڈ لوئس سریش پروگرام دا ورے دو یو جہان یو نڑے مندنا کوما خوشحال ہو سی اور پروگرام کی ماسر زان شدی کوا زما پروگرام اور میسیجونا نور گورما چسو نرا گلی جنور میں سے جنور راغ اور راور سے دا زوازان سر لگ ٹائم ہم گورم ٹائم لا سر فی الحال شتری تا سو کے چرے میسج علی کے غوار تخپل موبائل کریٹ میسج تلار شیال سے کیوں لکھے وی او ٹی لکھے سپیس ور کے خپل نم تخپل جنور مرا سین کے ماتا پا ٹرپل ایٹ او ون باندے سلام لولی آر جے می سانیا حضرو یما سانیا دا حضرو نا یما ٹھیک تم ٹھیک ہو تم ٹھیک ہو آپ تم میرے طرف سے ان کو میری طرف سے سب اون ٹو پے آئی لو مس یو اور شو گڈ ہے مجھے اپنا نمبر خجی دیر دیر مننا سلام آر جے تسو کی ثانیہ ثانیہ دا حضرون زمون پروگرام اور خورکی دیر دیر مننا لوی خزشی اور زمان پروگرام دا وری دویو جہانیو نڑے منا اور اللہ بخیر کی خواد دمر منی را لگل یو جہانیو نڑے مننا سمر خلقم وائس آف ٹائم دی وقتی ہوری بلکل ستا مینہ اور ستا میسیجی واوری دلو تا چی سس لکلی دی نو دا اللہ دلہ بائی قتلے شی اور اللہ بخیر کی خواد نو پیرو اپنا لوی خزشی